السلام علیکم یو گزارت بیا په محمد خواجه کې لوی کرکټ ټورنمنت انعقاد شوی ده. په دې کې د ضلع هنګو ټول ټیمونه حصہ اخستلی شي. په دې ټورنمنت فائنل میچ کې به ډلک موټر سایکل په ټرافی کې ورکولی شي. دا ټورنمنت د محمد خواجه کمیټۍ ارکان محمد نعیم، د محمد خواجه د بنګ کرکټر صابر بنګش، عظیم اعجاز او عبدالحلق په کوششونو سره په پټک ګراوند باندې جوړ شوی ده. دې ټورنمنټ قوانین دغه دي: دغه ټورنمنټ په ټیپ بال باندې کولی شي، ټیپ او بال به د هر یو ټیم خپل خپل وي. دې ټورنمنټ کې ناک آؤټ سیستم ده. په دې ټورنمنټ کې به 12 اورونه وي. دغه ټورنمنټ انټرفیس په 2020 هغه په پیلا میچ کې ورکول لازمی وي. دغه ټورنمنټ میچ په 2 بجې چلو کیږي. وخت په بندۍ ډیره لازمی ده. دغه ټورنمنټ په پټک ګراوند باندې اتم تاریخ 12 میاشتې په جمعې ورځ باندې کولی شي. مونږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره ګنټۍ آیکن هم پریس کړئ. دې سره به کیږي دا چې مونږ هر ویډیو والا نوټیفیکیشن به تاسو ته په خپل موبایل کې ملاویږي.